دا ژاویژول دا هم علائم د کوني دي. ژره خریل هم علامه د کوني ده. ژره وهل هم علامه د کوني ده. د لوط علیه السلام د قومي غټه علامه د کوني ورکول بیا د دې ما اف ژره خریل وه. د لوط علیه السلام راسه په کتاب کې جوړ شو. د لوط علیه السلام قومي ژاویژولې، په ګوتو یې ټکان کول، خالونه یې وهل، پایڅې یې غټولې، کمیسان یې لنډول لکه اوس یې موږ لنډوو، کوتربازي یې کول، شطرنج یې کاوه، سپیان یې جنګول، زرکې یې جنګولې، ژرې یې خریلې. دا د لوط علیه السلام د قومي علائم دي چې په تفسیر کې راغلي دي. راسئ هر څوک چې غواړي ځي درسته راکړي. ما پرون ته یو دواخانه کې دوا رانیولی چې ورپورته سولم یو هلک ولاړ دی دا ژاولې ژوي. ژاولې خو یو سړی پټ په خوله کې ژوي، ده به دا کوبۍ په وکړه راویې ایستله دا کوبۍ ټک یې په وکړي بیا یې ژول. دا ژاولې ژول دا هم علائم د کوني دي. ژره خریل هم علامه د کوني ده. ژره وهل هم علامه د کوني ده. شطرنج و کوتربازي و سګبازي و د ګوتې ټکان دغه ټول علائم د کونیانو دي چې هغه په کتابو کې مشته دي. موږ هېڅ باک نه کوو. ما هغه ورځ یو چا ته ویله مال نشم ویلی چې دا ژره خریل یم. خلک بیا دا ګمان کوي وایي دا بیا د دې افکار و داسې به نه وي کاري صاحب. ما ورته وویل هغه بله کم ده. زه په دا منبر باندې چې تاسو ته ګای وخت قسم واخلم او که مې دا کار وکړي دا ژوره به مې راخروي. دا په کوم خاطر وایم؟ دا ژوره خریل ډېره بې عزتیا ده. د سړي ژوره چې وخورئ بې عزت دي کې اخلاص. زه اریان یم دا خلکو داسې څه ځانونه د ځانو څخه بې عزتیان جوړ کړي. د لوط علیه السلام قوم چې دا مشهوره کیسه ده په تفاسیر قرآن کې راځي چې لواطت یې کاوه د لوط علیه السلام قوم دی. هلک چې به غټ شو ژوره به یې پر مخ راشنه شول. د چا به نه خوښېدی. دی په دې عمل اموخته و. را ولاړ به سکه راډې ژوره پاکه وخوړې. سړي به ورته وکتل خو ویښته یې نه درلودې. باره به یې اشتیا ورته خلاص بیا به دا بد عمل ورسره شروع